جوړ په خیر سهار مو نیکمرغه او د چای څښلو وخت دی. بالاخره طالبانو پاکستان په دې مجبوره کړي چې په خپلو پالیسیو کې بدلون راولي. دوه عمده بدلونونه د پاکستان په افغان پالیسي کې تر سترګو کېږي. یو دا دی چې یو قدم د پاکستان پوځ شاته تللی برېښي او د رژیم په افغانستان کې د رژیم د چینج پالیسي له خولې غورځېدلې ده. دا یو بدلون دی او د همدغه بدلون یوه برخه دا ده چې د پاکستان ته پوځ تر اثر لاندې خبریالان چې دوی صحافیان بولي، تجزیه نګاران او سیاسیون اوس په یوه خوله باندې نارملایزیشن کې خلک ودې ته جوړوي چې د افغانستان سره بیرته پالیسي نورمال کیږي یا د نورمالېدو خواته روانه ده او پر خپل پوځ باندې دا غږ کوي چې ګواکې تاسو حالات بیرته نورمال خواته بوځي، ځکه پاکستان د اقتصادي اړخه تباه او برباد دی او د تباهي لور ته روان دی او د دوی د سیمټو کارخانې، د دوی د دواو کارخانې، د دوی د غوړیو بورې او وړو کارخانې دا تر ډېره حده پورې له سقوط سره مخامخ دي او زراعت خو یې پر مخ باندې تباه شوی دی او د دې ټولو کارخانو تر شا پخواني پوځي جنرالانو، کرنلانو، پوځي افسران دي یا سیاسي چارواکي دي چې دا ټوله اوس پر ژړا ته رارسېدلي دي، ځکه پر دوی باندې د منځنۍ اسیا لارې باندې دي او دوی ډېر په زغرده وایي چې موږ دغه پالیسي ډېره ناسمه پالیسي غوره کړې وه. ما د پاکستان له یو مشهور خبریال سلیم صافي صاحب سره د هینا رباني کار مرکه اورېده چې د پاکستان پخواني د بهرنیو چارو وزیره ده او په پاکستان کې دننه دې ته داسې اټکل کېږي چې ګواکې دا په طالبانو باندې پوهېږي. هغې ویل چې د پاکستان پالیسۍ ناسمې وي، د پاکستان پالیسۍ غلطې وي، بلکې ټولې هغه لارې وازمویل شوې چې طالب په کنټرول کړی سي، ونه توانېدل. خو هغې یوه بله ډېره جالبه خبره دا وکړله چې د پاکستان کې دننه د طالبانو جایدادونه، په پاکستان کې دننه د طالبانو خپلوان، په پاکستان کې دننه سرمایه‌دار افغانان، دا یوه بل اړخ کېدلی سي چې پر دیو باندې فشار راوړل سي او دا د فشار د الې په توګه وکارول سي. نو دا یو بل اړخ و چې را برسېره سو. خو له دې ور اخواته مې بیا د یو بل جناب مشاهد حسین خبرې له حمید میر سره واورېدې. هغه ویل چې افغانستان یو ګند دی او له دې ګنده راوتل پکار دی. افغانستان ګند نه دی، افغانستان د افغانانو د په وینو ساتلی هیواد دی او افغانستان یو ډېر سپېڅلی پاک او مقدس هیواد دی، تر پاکستان زر چنده 1,00,000 چنده مقدس دی. ګند او مرداري پاکستان دی، ګند او مرداري د پاکستان مرداري پالیسي دي، ګند او مرداري د پاکستان د پوځ هغه پالیسي دي چې 45 کاله په افغانستان کې جګړې ته لمن پکې واله. مشاهد حسین صاحب تاسو ولاړ سئ، کښېنئ، د افغانستان تاریخ هم وګورئ، د پاکستان تاریخ هم وګورئ. افغان کله هم په پاکستان کې جګړې ته لمن نه ده ولې. ولې دغه دومه پالیسي چې اوس د پوځ د ښکاري چې هغه په افغانستان کې بیا بومي چاودنو ته لاره ورول، ځانمرګو بریدونو ته لاره ورول، نیابتي ډلې د افغانستان په خلاف استعمالول، همدا ګند دی، همدا مرداري ده چې تاسو پوځ یې کوي. او زه دلته د یو مسؤل افغان په صفت باندې دا یوه خبره کوم، دا تاسو هم را سره شریکه کوي، تر ډېرو خلکو یې ورسوي چې پاکستانیان په خبر سي که چیرې بیا په افغانستان کې برید کیږي یا بریدونو ته لاره وریږي، نو پاکستان د بالمثله عمل تمه له اوسنیو چارواکو څخه ځکه وساتي چې طالبان په بالمثله عمل کې بېمثاله دي. پر ډیورنډ کرښه بالمثله عمل ورسره وکاوه، په سیاست کې بالمثله عمل ورسره وکاوه، په مذاکراتو کې بالمثله عمل ورسره وکاوه، د بمبار په صورت کې بالمثله عمل ورسره وکاوه. په دا خیبر دره کې بمبار وکړ، له ما سره اطلاعات سته، ورله د داعش قرارګاه بمبار کې تر د پاکستان تر وروستي بمبار وروسته، تر هغه راوروسته بیا پر ډیورنډ کرښه د دروازې د تړلو په تړاو باندې طالبانو بالمثله عمل ورسره وکړو. نو که چیرې بیا په کابل کې برید کیږي یا د بریدونو او جګړو د پاکستان د استخباراتو دا پالیسي عملي کیږي، نو دوی د بالمثله عمل تمه له طالبانو ځکه وساتي چې زه بیا دا وایم چې طالبان په بالمثله عمل باندې عقیده لري. نو ښه به دا وي چې نه ستاسې خلک مړه سي، نه زموږ خلک مړه سي، نه زموږ ته زیان راواوړي، نه تاسو ته. دروازې دي تړلې، تاسې پوه سه خپل مکار پوه سه، موږ پوه سه خپل مکار پوه سه. که ګاونډیتوب کیږي او ګاونډیتوب د سیالۍ ګاونډیتوب وي، لکه موږ چې له ایران سره لرو، لکه موږ چې د تاجکستان او ترکمنستان او چین او کرغزستان او بل هیواد سره لرو، له تاسې سره به یې هم لرو. او که نه وي، که تاسو افغانستان ته د یو غلام او د یوه
مجبور هیواد په سترګو ګوري له هغه حالته اوس افغانستان وتلی دی. په دې باندې افغانان پوه دي، په دې باندې تاسو پوه یاستئ. نو یوه تر ټولو مهمه خبره دا ده چې د شارینو د نوي ښار د برید شواهد ټوله دا ښیي چې برید په پاکستان کې تنظیم شوی و، څه نیونې او ګرفتارۍ هم شوي دي. دا د په ځینو تاسو خبر یاست، ځینې به بیا پخپله طالبان اعلانوي یا به اعلان کړي، خو تر ډېره بریده پورې د دې شي ګوته واغې خواته نیول شوې ده. په ډیپلوماتیکو لارو باندې پاکستان هم په دې باندې خبر کړل شوی دی، چین هم خبر کړل شوی دی. چین ته هم هغه اسناد ورسپارل شوي دي چې دا برید په پاکستان کې طرحه شوی و، پاکستان کړی دی او د هغې ډلې لخوا څخه شوی دی چې پاکستان پوځ یې تر شا ولاړ دی. دا اسناد ورکول شوي دي، و چین ته هم ورکول شوي دي، و پاکستان ته هم ورکول شوي دي. کیدای شي د سیمې ځینو نورو هیوادونو ته هم وسپارل شي چې څو هغو پاکستان وپېژني. نو که دې ته وکتل شي چې دا دوه بدلونه، یو بدلون دا دی چې دوی پر دغه ډول کړنو باندې، پر بمو چاودنو پر دې او پر هغه باندې فکر کوي. دوم بدلون چې دې ته جواب بیا کیدای شي بالمثله وي. بل بدلون دا دی چې دوی دا فکر کوي چې نور د رژیم چینج ممکن نه دی راسي، د دوی خپل خپلوان، د دوی قریبان، د دوی دوستان، د دوی خواخوږي دا په پاکستان کې تر فشار لاندې راولي. دا بل بدلون دی. دا د دوی په خبرو کې لورای ښکاري او دوی د دې کار لپاره نارملایزیشن شروع کړی دی. دا خلک نورمال کوي. د دوی هڅه دا روانه ده چې د دوی مردار غوړي، د دوی مرداري زهرجنې دواوي، د دوی بیکاره بې کیفیته سیمټ، د دوی بې کیفیته اوړه، دا بیا و افغانستان ته راخلاص دي. د پاکستان خبريالان دا وایي چې دوی ځکه تاوان کړی دی چې افغانستان د دوی لپاره 12 میاشتې مارکیټ او افغانستان پاکستان یوازې د 3 میاشتو لپاره د مارکیټ په توګه کاراوه. نو وګورو چې پر مخ باندې څه پیښیږي. خو داسې ښکاري چې افغانستان دمګړی په دغه چوکاټ کې سم روان دی. خو عادت په کور د نن موږ مشکلات لرو، په کور د نن نورې ستونزې موجودې دي، که هغه د تعلیم ستونزه ده، د کار ستونزه ده، د ښځو د روزګار او د ښځو د حقوقو یا د بشر د حقوقو ستونزه ده. هغه بیل باز دی، زه پر هغه باندې نه غږیږم. خو په دې اړخ کې چې د پاکستان سره کومې پالیسي روانې دي، دا ډېرې ښې روانې دي، ډېرې خوږې روانې دي، ډېرې د افغانانو په ګټه روانې دي. او دا افغانستان داسې یو ځای ته رسوي چې هم ملت سازي کیږي، ملت جوړونه کیږي، او هم تر ډیره بریده پورې د دشمن غاښ متیږي، غاښ ور ایستل کیږي، دشمن ترټل کیږي، دشمن خوږیږي، دشمن ته لاره نه اواریږي چې هغه راسي بیا په افغانستان کې ناروا کړنې وکړي. که چیرې افغانان یو موټی ول، پر یوه عقیده او په یوه ارام ول، په یوه سلای ژوند سره کوو، د افغانستان ساتنه پر ځان فرض ګڼله، د موجوده افغانستان او د لوی افغانستان ګټل، نو هیڅ عجبه نه ده چې افغانستان به موږ یوه داسې ځای ته رسوو انشاءالله چې دا به یو بې مثاله د سیمې خوږ، د معدنو ډک، له روزګاره ډک هیواد وي. شاده باد او بریالي اوسئ. میرویس افغان پر لوی لاس پاري. تر بلې لنډې ویډیو، دا ویډیو در سره شریکه کړئ او وایې اورئ. ژوند ژوند.